خيبر بختونخوا دا دي بفيز لجيم ده نبي خيبر بختونخوا با اخكلي تازه تازه هوا غانو كي لجيم غرزم دي اخكلي ماحول دل تاكي اوڑي خيستا دل تاكي لكا ماحول لگه دي زي تاسو بوري سم رفرش فش تازه تازه هوا دا تاسو لك طول دي تاو بوري او دي سيزي تاسو دا روڈ بل غاڑي تاسو بوزم دا بوري جي تاسو معمولي زينه دي دا دا خيبر بختونخوا نبي خيبر بختونخوا نبي جلکاني دي لکه غور سره تاسو وګورئ دا د پېښور علاقه نن 18 سپتمبر باندې کې چې لکه تاسو ته دا چې